غوړم مخیز تو بګاریم یار دستا بردار ګناهګاریم یار غوړم مخیز تو بګاریم یار دستا بردار ګناهګاریم دستا بردار ګناهګاریم یا ربا اورن شوی دی بشمارا بد عملنا ترات معاف قسم خدایا ټول ګناهونه ترات معاف قسم خدایا ټول ګناهونه پشون کے ناکراریم سکا پشون کے بردار ګناهګاریم یا ربا رحم خما انکه رحمان نبی پخته کرم دی غوان ما کریما دیر عجزی پخته کرم دی غوان ما کریما امتی دا خود دلداریم یا ربا امتی دا خود دلداریم یا ربا بردار ګناهګاریم یا ربا داستفدار کی مینی ولی وړل سنا خدایا دعا مکی قبول کاوم سولنا خدایا دعا مکی قبول سولنا شفق نشتخات کاریم یا ربا شفق نشتخات کاریم یا ربا دستا بردار ګناهګاریم یا ربا داخل محبوب نکلار میں بزار او بس دا غوړما طریقو دا خود سردار میں بزار داستا رضا غوړما سردار میں بزار دستا رضا غوړما دستا ہر حکم تابعداریم یا ربا دستا ہر حکم تابعداریم یا ربا غوړم مفیز تو بګاریم یا ربا دستا بندار ګناهګاریم یا ربا شاهد الله سنگر بډېرو هل تارس وشي
شرمنده شي ویټ سترګې باولاړه او شرمنده شي دستا بخنه امیدوار یم یا ربا دستا بخنه امیدوار یم یا ربا دستا بندار گناہگار یم یا ربا وړاندې کیږي په ډیره مینه د کاشف سټوډیو له طرفه په आवाज د محترم رور شاهناز الرحمن اسیف حافظ الرحمن کشیر او عصمت الله جرار او شاعر د ډیر محترم شهید الله ساګر والسلام